نوې کور نوې ژوند د بی بی سي رادیوي ډراما. سروره، دا د چای پیاله در واخله. خیر یوسی، رښتیا ګلالۍ څه وایې؟ تا ویلي وو چې کوس کلي کې د اکبر کره ورځم، ورغلې وې او که څنګه؟ سروره، زه چې یوه خبره وکړم بیا هغه سر ته رسوم، څنګه نه ورغلې؟ بیا خو به دې ما ته ویلي وو کنه. خیر دې کې څه خبره ده؟ دا دې اوس مې درته وویل. څنګه د اکبر کاکا لور دې ولیده او که ته رانغله؟ په راتګ خو راته رانغله، خو د کوټې له کړکۍ مې چې وکتل په انګړ کې مې ولیده. څنګه وه؟ ستا خوښه شو که نه؟ سروره، که رښتیا یې درته ووایم، زما خو ډېره خوښه ده. همدا چې ستا خوښه شوې ده، داسې وبوله چې په کور کې د ټولو خوښه ده. که اکبر کاکا زموږ مرکه ومني او پلوشه احمد ته ورکړي، دې کې زموږ دوه ګټې دي. دوه ګټې؟ هغه څنګه؟ هغه داسې چې یو خو احمد او پلوشه به ډېره ښه جوړوي، او که د خدای رضا وه نیکمرغه ګډ ژوند به ولري. ښه، دا یې یوه ګټه چې په رښتیا هم ارزښتناکه ده. او بله ګټه یې څه ده؟ او بله ګټه یې دا چې موږ او تاسو د اکبر کاکا کورنۍ له کلونو کلونو راهیسې پیژنو، چې یوه درنه کورنۍ ده. دا دې ډېره ښه خبره وکړه. رښتیا د پلوشې مور زرمینې ترور څه ویل؟ د بدلانه خبره خو به یې نه وي کړې. ولې نه، هغې ویل چې قمبرګل زوی مې واده ته لا پخوا برابر و، خو د بې وسۍ نه موږ ورته ښځه نه ده کړې. او بیا ونه شو ګلالۍ، امیدې موږ ته لوی سرخوږی جوړ کړی. اوس که د قمبرګل خبره ورته یاده کړو بیا به یې نه مني. نو چاره څه ده؟ یاره چاره یې دا ده چې اکبر کاکا ته ووایو هر څنګه چې کېږي خپله لور په ولور احمد ته ورکړي.